بسم الله الرحمن الرحیم. په دې لیکچر کې زه تاسو ته دا واضح کوم چې څنګه مثال من سرویسز یا خدمات په خپل آیټم لیست کې اضافه کولی شو. که چېرته من خدمات یا سرویسز کسټمر باندې خرڅوو نو موږ به څه کوو، هغه به موږ په خپل آیټم لیست کې ریکارډ کوو. نو تاسو کولی شئ چې اول خپله د هوم پیج نه په دې ځای کې تاسو کتی شئ آیټمز ان سرویسز، په دې کلیک کولو سره آیټم لیست څه کوي، کولاو کوي. او یا هم د لیست څخه په لیست باندې کلیک کولو سره بیا آیټم لیست باندې کلیک وکړئ او دا صفحه به کولاو شي د آیټم لیست صفحه. دلته تاسو کولی شئ چې د کنټرول ان شارټکټ په کلیک کولو سره هم نوې صفحه کولاو کړئ، او یا په لاندې برخه کې آیټم باندې کلیک کولو سره دلته پاس کې نیو باندې کلیک کولو سره به څه وشي، دا صفحه به کولاو شي. دلته تاسو کولی شئ د دې ځای څخه د خپل جنس یا آیټم چې دی هغه قسم تاسو تعیین کړئ. نو زه څه کوم، په سرویس باندې کلیک کوم ځکه چې زه سرویس خدماتو دپاره څه کوم، آیټم لیست جوړوم. فار ایگزامپل یو کمپنی د هغه اعلانات وړاندې کوي، نو موږ به څه وکړو، دلته اډورټایزینګ که چېرته دا سب آیټم د بل شوي نو تاسو کولی شئ دلته چک کوئ او له دې ځای څخه بل آیټم څه کوئ، انتخاب کوئ. تاسو کولی شئ د دې ځای څخه څه کوئ، هغه آیټم انتخاب کوئ. بل که چېرته دا خدمات تاسو د کنټراکټر نه اخیستې وي یا د پارټنر نه اخیستې وي، نو تاسو به څه کوئ، په دې ځای به کلیک کوئ، دا چک باکس به څه کوئ، دا به کلیک کوئ، چک به پکې وکړئ. او دلته به تاسو پرچیز ډسکریپشن ولیکئ. خو که چېرته تاسو خپله سیلف انډیپینډنټ اداره وي، یعنې په چا باندې تکیه نه وي، په خپله خدمات وړاندې کوي، مثال اډورټایزینګ کمپنۍ دي یا نور څه دي، نو تاسو به څه وکئ، دا چک چې کوم دی دا به نه چک باکس چې دی په دې به کلیک نه کوئ. نو تاسو دپاره صرف همدا یو کاپي دي چې دې ځای کې ریټ ولیکئ. خو که چېرته مثال تاسو یو انجو او د ډونر څخه پروژه نیولې وي او یا خدمات وړاندې کوي یا خپله تاسو د بل چا څخه پارټنرشیپ لرئ په ملګرتیا باندې، نو تاسو به څه وکئ، په دې چک باکس باندې به کلیک وکئ، دلته پرچیز ډسکریپشن دی د ټرانزیکشن، تاسو کولی شئ چې نور هر سوي هغه د ټرانزیکشن ریلیټډ څومره معلومات یې تاسو دلته ولیکئ. دلته به تاسو کاسټ ولیکئ چې مثال اډورټایزینګ دی، مثال تاسو په څومره روپۍ اډورټایزینګ کوئ، فار ایگزامپل په 1000 افغانۍ یو څه اډورټایزینګ دی. دلته به تاسو ایکسپنس اکاونټ انتخاب کړئ چې مخکې ما تاسو ته ویلي هغه کاسټ اف ګوډز سولډ و، خو دا زموږ کاسټ اف ګوډز سولډ نه راځي ځکه چې دا موږ خدمات وړاندې کوو. نو دلته اکاونټ اډورټایزینګ ان پروموشن یو اکاونټ مو جوړ کړ، نو دا به څه کوي، تاسې په دې اکاونټ به کلیک وکئ. دلته دی پریفر وینډر، تاسې دا وینډر څخه یا د سپلایر څخه چې مثال یې پارټنر دی، سب کنټرکټر، تاسو چا سره قرارداد امضا کړي او د هغې قرارداد په اساس نورو مشتریانو ته تاسو څه کوئ، خدمات وړاندې کوئ، نو هغه به تاسو انتخاب کړئ. فار ایگزامپل ما دا څه کوئ، انتخاب کړو. دلته تاسو ته د دې کاست مثال په یو اعلان څومره پیسې تاسو ورکوئ، مثال 1000 افغانۍ دي. دلته تاسو مثال خپله ګټه مفادات هم په نظر کې نیولی شي، مثال 1100 افغانۍ. دلته به تاسو څه وکړئ، انکم اکاونټ، نو سرویسز چې ما څه وکړو، انکم اکاونټ انتخاب کړو او په اوکې کلیک کولو سره به دا څه شي، دا به سیف شي. یا که چېرته تاسو خپل سیلف انډیپینډنټ هستئ، مثال د چا څخه دغه نه کوئ، نو دې ځای کې مثال انسټالیشن، فار ایگزامپل انسټالیشن یو څه انسټالیشن دی تاسو کوئ، او تاسو په چا ډیپینډ نه یاستئ، ډایرکټ تاسو څه کوئ، د ډونر یا پارټنر یا سب کنټراکټر سره کنټاکټ نه لرئ، ډایرکټ تاسو خدمات وړاندې کوئ. فار ایگزامپل 2000 افغانۍ. دلته به تاسو انکم اکاونټ انتخاب کوئ، څه دي هغه سرویسز دي، او په اوکې کلیک کولو سره به دا تاسو سره څه شي، دا به ریکارډ شي.
د دې په ایډیټ کولو سره د دې سرویس آیټم تاسو کولی شئ چې په هماغه آیټم ډبل کلیک وکړئ او دا څه کوئ ایډیټ کوئ. فار ایگزامپل زه ایډیټ کوم لیکم چې ریپیرینګ مثال تاسو ریپیرینګ کوئ او واپس اوکې نو دا به څه شي ایډیټ به شي. دلته تاسو کتی شي چې مثال نوم د آیټم څه دی، ډسکریپشن او ټایپ څه دی، سرویس دی، سرویس او دلته پرایس کتلی شي. که چېرته غواړئ مثال دا تاسو میک انکټیو کې نه استفاده کوئ د زیات وخت څخه، نو تاسو باید رایټ کلیک په خپل آیټم باندې وکړئ او را به شي دلته میک آیټم انکټیو، په دې به کلیک وکړئ. دا به څه شي د دې آیټم لیست څخه به ورک شي. او که غواړئ واپس بیرته راوړئ نو انکلود انکټیو په دې به کلیک وکړئ. هغه آیټم چې کوم دی تاسو انکټیو کړی دی نو هغې یا په دې چلیپاک ایکس باندې کلیک کول یا خپله په دې آیټم باندې رایټ کلیک کول او میک آیټم اکټیو کلیک کولو باندې به واپس څه شي آیټم راشي. او که چېرته غواړئ تاسو دا ډیلیټ کړئ نو رایټ کلیک به په آیټم وکړئ او ډیلیټ آیټم باندې به کلیک وکړئ او دلته به په اوکې باندې کلیک کړئ، دا به ډیلیټ شي.